تھینک یو جناب اسپیکر صاحب. چونکہ د بجٹ سیشن دی په کومه ورځ باندې چې بجټ په اسمبلی کې ټیبل شلو په هغه ورځ باندې هم چې کومه دی د اپوزیشن طرف نه پې خبره وشوله. ګورنمنټ هم خپل بجټ چې کومه دی ډېر بڑا چڑھا کر پیش کړو. خو زه د هغې مظلومې او د محکومې علاقې خبره کول غواړم. د قبایلي اضلاع چې په 2018 کې کله 25 منی ترمیم وشلو او قبایلي اضلاع پراپر د دې صوبه برخه جوړه شوله، نو 2018 نه راواخله 2025 بجټ پیش کیږي. خو دغې اضلاعو ذمہواري نه فیډرل ګورنمنټ چې کوم دی اون کوي او نه پروینشل ګورنمنټ چې کوم دی اون کوي. په بجټ کې چې کوم ډیجټس کوم فیګرز ښودلي دي بجټ سپیچ کې، څنګه چې زموږ سره کمیټمنټ لیک شوی و په 2018 کې چې په قبایلي اضلاع باندې به 100 ارب روپۍ چې کوم دی سالانه دا خرچ کیږي، ځکه چې دا د 70 کالو نه د ترقۍ نه محرومه پاتې شوي دي چې دا راوچتې کړلی شي د ډاون ډسټرکټ په شان ته. خو له بده مرغه که موږ وګورو نو د اوسه پورې د قبایلي اضلاع صورتحال هماغه شان ته دی، څه تبدیلي پکې رانله، څه بدلون پکې رانلی. او بیا د افسوس خبره دا ده زمونږ د قبایلي اضلاع که کرنټ بجټ دی او که ډیولپمنټل بجټ دی دا هولي سولي په فیډرل باندې ډیپینډنټ دی. او دا خبره موږ په هر ځای کې کوو، که پښتونخوا صوبي حکومت دی او که فیډرل حکومت دی، دواړه د قبایلي اضلاع سره د میرانۍ مور سلوک کوي، څوک یې خپلولو ته تیار نه دي. د اوسه پورې د 2018 نه واخله د 2025 پورې 132 ارب روپۍ چې کوم دی په ترقیاتي بجټ کې دی وایي چې دا په قبایلي اضلاع باندې موږ خرچ کړي دي. هغه 132 ارب روپۍ دا ډېر هیوج رقم دی، خو په ګراوند باندې ښکاري نه چې د هیلث په سیکټر کې کومه تبدیلي راغلې ده، کوم نوي هسپتالونه جوړ شوي دي، د ایجوکیشن په سیکټر کې کومه تبدیلي راغلې ده، کم یونیورسټۍ جوړې شوي دي یا کم کالجونه جوړ شوي دي، او یا د ایګریکلچر او لایف سټاک په مد کې چې کوم دی هلته کومه تبدیلي راغلې ده. مسټر سپیکر، اوه اضلاع د قبایلي چې د دې سټیټ برخه ده په یوه ضلع کې هم چې کوم دی یونیورسټي نشته دی. دا څومره د افسوس خبره ده چې د پښتونخوا یا د پاکستان په نور اضلاعو کې په هره ضلع کې چې کوم دی یونیورسټي شته، خو په قبایلي اضلاع کې په یوه ضلع کې هم یونیورسټي نشته دی. یو میډیکل کالج یا انجینیرینګ کالج چې کوم دی په قبایلي اضلاع کې دا تر دې دمه جوړ شوی نه دی، او نه څه منصوبه او پلان شته دی چې دا په دې بجټ کې دی ویښودی وی چې دلته به جوړیږي. او داسې که اګریکلچر سیکټر راواخلې نو زمونږ 80% ځمکې چې کومه دی دا باراني دي. که بارانونه وشلو خو موږ ته به فصلونه وشي، که بارانونه ونه شلو نو د ټوبیل سیسټم یا د نهرونو سیسټم د پیدا اوچتول یا د چینو نه پیدا اوچتول او خلکو ته په زراعت کې چې کومه دی د حکومت د طرف نه سهولت ورکول، پروګرام ډیزاین کول، دا هیڅ قسمه پروګرام په دې بجټ کې هم نشته دی. زمونږ د قبایلي اضلاع چې کم کرنټ بجټ دی نو دا د دیو د بجټ د تقریر مطابق دا 80 ارب روپۍ دی، او دی ورپسې چې کوم دی بیا په ضمني بجټ کې نور هم چې کوم دی فګرز ارتلي دي
چې ټوټل جوړیږي د قبایلی اضلاع 143 ارب روپۍ دا کرنٹ بجٹ دا وارې فیډرل ګورنمنټ د قبایلی اضلاع دپاره 68 ارب روپۍ چې کوم دی ترقیاتي بجټ یې ښودی دی خو مونږ که تیر کال ته وګورو نو په تیر کال کې هم 22 ارب روپۍ چې کوم دی دا د اے آئی پی په مد کې راغلی دي او 27 ارب روپۍ چې کوم زمونږ اے ډي پي د فیډرل سره هغه راغلی ده خو په قبایلي اضلاع کې دغه فنډز په ګراوند باندې افیکټ کیږي نه ښکاره کیږي نه چې نه پکې یونیورسټي جوړیږي نه پکې کالج جوړیږي نه پکې نوي سړکونه جوړ کړی شو او نه چې کومه دی کم هیومن ریسورسز دی هغې ته توجه ورکړلی شوله چې دغسې وطن چې کوم زلمي دي هغه په پبلک کې یا په پرایویټ سیکټر کې چې کومه دی داسې ماحولو ته پیدا کړی شي چې هغه فیسیلیټیټ کړی شي او هغو ته جابس کریټ کړلی شي. جناب سپیکر فیډرل ګورنمنټ هم چې کومه دی دا وارې په بجټ کې یو فیصله کړې ده چې موږ به په قبایلي اضلاع باندې 10% ټیکس لګو. نو ډېره د افسوس خبره ده چې په کومو خلکو باندې دې ټیکس لګول غواړي. یہ ان علاقوں پر ٹیکس لگانا چاہتا ہے جو علاقے پچھلے 20 سال سے مسلسل بدامنی کے شکار رہے ہیں. یہ ان علاقوں پہ ٹیکس لگانا چاہتے ہیں جو ریاست پاکستان نے آج تک ان کو دیا کیا ہے سوائے بم اور بارود کے علاوہ, بدامنی کے علاوہ. یہ ان علاقوں پر ٹیکس لگانا چاہتا ہے جو پچھلے 76 سال سے پاکستان کی مقتدرہ اسے اپنی ڈیپ اسٹیٹ پالیسیز کے لیے بطور بفر زون استعمال کرتے چلے آ رہے ہیں. یہ ان علاقوں پہ ٹیکس لگانا چاہتے ہیں جہاں ساری سی انڈسٹری موجود ہی نہیں ہے, جو تھوڑی بہت انڈسٹری ہے ماربل یا دیگر چیزوں کی فیکٹریاں اس کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ ان علاقوں پر ٹیکس لگانا چاہتے ہیں جس کے بازاریں آج بھی محفوظ نہیں ہے, جس کی بازاریں برباد ہو چکے ہیں. یہ ان علاقوں پہ ٹیکس لگانا چاہتے ہیں. اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ پچھلے سال تو چھوڑیے, موجودہ جو 2024 کے بعد فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ وجود میں آئے ہیں تو نہ تو وزیر اعظم صاحب کو توفیق ہوئی پچھلے 14 مہینوں میں اور نہ وزیر اعلیٰ صاحب کو یہ توفیق ہوئی کہ وہ قبائلی اضلاع کا دورہ کر سکے کہ وہاں کے حالات کیا ہے, وہاں لوگوں کے مسائل کیا ہے, تاکہ نزدیک سے قبائلی اضلاع کے عوام کو سنے. 68% یوتھ قبائلی اضلاع کی اس کی احساسی محرومیاں روز بروز بڑھتی جا رہی ہے اور ریاست سے متنفر ہوتے جا رہے ہیں. ریاستی اداروں اور عوام کے بیچ ایک خلیج پیدا ہو چکا ہے. یہ موجودہ صوبائی اور وفاقی حکومت دونوں پر عدم اعتماد ہے قبائلی اضلاع کی عوام کی. خدا را میں صوبائی حکومت سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو بجٹ اسمبلی میں ٹیبل کیا ہوا ہے, ہمیں احساس ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے جو ہمارے بقایا جات ہے اس صوبے کے, چاہے بجلی کے ہو, تیل کے ہو, گیس کے ہو یا پانی کے ہو, وہ نہیں مل رہے, لیکن اس کے لیے فورمز موجود ہے. NFC کا فورم موجود ہے, CCI کا فورم موجود ہے. ان فورم سے فائدہ اٹھائے اور قبائلی اضلاع اور پختونخوا کا مقدمہ وہاں رکھے. آپ لوگ اس وقت اس صوبے میں حکومت کر رہے ہیں, آپ لوگوں کی جو پارٹی پالیٹکس ہے وہ اپنے جگہ, اس کے لیے اپنے رائے متعین کرے, لیکن حکومت کرنے کے لیے پرفارمنس کی ضرورت ہوتی ہے. آپ ان چیزوں میں ذرا فرق کریں. جو آپ کی پارٹی پالیٹکس ہے وہ اپنی جگہ پہ جاری رکھے, وہ آپ کا حق ہے, وہ آپ لوگوں کا رائٹ ہے, لیکن جو پرفارمنس ہے اس پہ بھی فوکس کرنا چاہیے. خاص کر میں نے جن فورموں کا ذکر کیا, اگر NFC وارڈ کے لیے آپ لوگوں نے جدوجہد کی ہوتی
اور سنجیدگی کے ساتھ فیڈرل کے ساتھ یہ مسئلہ اٹھا لیتا تو قبائلی اضلاع جو پختونخوا کا حصہ بن چکے ہیں 70 لاکھ پاپولیشن اس وقت، جو ہم اس کو مانتے بھی نہیں ہے، کیونکہ جو سینسز ہوئے تھے، جو مردم شماری ہوئی تھی، اس ریاست میں تو ایک ہی صوبہ ہے اور ایک ہی قوم ہے جس کو ہم استعمار کی نظر سے دیکھتے ہیں، جو پوری ملک پر قابض ہے۔ پنجابی استعمار کے جو سینسس کیے تھے اس کو پوری پارٹیوں نے مسترد کر کے تھے، اسی سینسس کے حساب سے 70 لاکھ پاپولیشن اس وقت پختونخوا کا حصہ بن چکے ہیں۔ اور اس طرح اگر رقبے کے حساب لیا جائے اور اس کو بھی NFC واز میں پٹ اپ کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ پچھلی 20 سال سے 2 دہائیوں سے قبائلی اضلاع یہ بدامنی سے افیکٹ ہو چکے ہیں، اور NFC وارڈ میں 1% شیئر یہ بدامنی کی بنیاد پر ملتی ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو NFC وارڈ میں پٹ کرنا چاہیے تھا تاکہ اس صوبے کے جو شیئرز فیڈرل میں بڑے ہیں NFC میں وہ لے کے آتے، اور قبائلی اضلاع جو مظلوم بھی ہے اور محکوم بھی ہے، نہ فیڈرل گورنمنٹ اس کو اون کرتی ہے اور نہ صوبائی حکومت اس کو اون کرتی ہے تاکہ اس پہ خرچ کیا جاتا۔ وہاں سے جتنے بھی ہمارے منتخب نمائندگان ہیں، چاہے کسی کا کسی بھی پارٹی سے تعلق ہو، چاہے وہ ٹریجری بینچز پہ بیٹھے ہیں یا اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تمام کا مسئلہ یہ متفقہ ہے کہ قبائلی اضلاع کو سراسر نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ جناب اسپیکر، اس مرتبہ فیڈرل کے جانب سے جو 68 ارب روپے ترقیاتی بجٹ رکھا گیا ہے، اگر اس کے ساتھ ADP بجٹ بھی ملایا جائے 27 ارب روپے تو یہ ٹوٹل 95 ارب روپے بنتے ہیں۔ تو پروونشل گورنمنٹ سے ہماری یہ التماس ہوگی کہ آپ ان پیسوں کو ٹھوس چیزوں پہ خرچ کریں، جیسے کہ وہاں کے نوجوانوں کے لیے یونیورسٹی کی ضرورت ہے۔ میں اگر اپنے ضلع کی بات کر سکوں، اس وقت باجوڑ کی ٹوٹل پاپولیشن جس کے 4 صوبائی حلقے ہیں 17 لاکھ بنتی ہے WHO رپورٹ کے مطابق، اور پاکستان نے جو سینسس کی تھی ریاست نے تو 13,20,000 بنتی ہے۔ 17 لاکھ آبادی کے لیے ایک یونیورسٹی وہاں موجود نہیں۔ 17 لاکھ آبادی کے لیے جو 6 کالجز بنے ہیں وہاں پہ، جس میں سے 3-4 ڈگری کالجز ہیں، ایک کامرس کالج ہے اور ایک ٹیکنیکل کالج ہے، وہ اس آبادی کے لیے کافی نہیں ہے۔ کالجز کی ضرورت ہے، وہاں انڈسٹری کی ضرورت ہے تاکہ انڈسٹری وہاں لگایا جا سکے، کیونکہ صرف باجوڑ سے اس وقت 16 قسم کے منرل نکل رہے ہیں۔ 153 لیزز وہاں پہ ہو چکے ہیں، 16 قسم کے منرل وہاں سے نکل رہے ہیں، لیکن وہاں بجلی کی کوئی سہولت نہیں، اور جو بجلی قبائلی اضلاع کو مل رہی ہے 2-2 گھنٹے وہ بھی سبسڈائز ہے۔ وہ سبسڈی بھی آج تک فیڈرل گورنمنٹ نے پے نہیں کی تاکہ وہ بجلی بڑھ سکے، لیکن یہ ذمہ داری صوبائی حکومت کی بنتی ہے کہ یہ مسائل، ان ایشوز کو فیڈرل کے ساتھ اٹھایا جا سکے اور ان کے ساتھ سنجیدگی کے ساتھ اس پر بات کی جا سکے۔ تو جناب اسپیکر، میں اپنی آخری بات کرنا چاہتا ہوں کہ زمانگا د پختونخوا صوبہ خو اوورال خو قبائلی اضلاع چونکہ ډیر زیات متاثر شوي د بدامنۍ نه او د بدامنۍ صورتحال لا سټیل هغه شان روان دی. ما چې څنګه ذکر وکړو چې نه وزیر اعظم ته دا توفیق میلاو شو، نه وزیر اعلی ته چې قبایلي اضلاع وزټ وکړي، د هغه خلکو د ولسونو تپوس وکړي چې تاسو ته مسله څه پیښه ده. دا وخت کې دا صوبه د 3 غټو چیلنجونو سره مخامخ ده. پکار دا ده چې دا بجټ کم ډیزاین کړی شوی دی چې دغه 4 مسایل مخ ته ایښودي وي او د هغې په رڼا کې چې کم بجټ جوړ شوی وی، مې بي چې د ولس
چې کوم مسایل دي هغه پکې اډرس کړی شوي وي. نمبر 1 دا وخت چې کومه دی دا صوبه چې ټول نه غټ کم چیلنج سره مخامخ د هغه بدامني ده. د بدامنۍ په حوالې سره فیډرل ګورنمنټ پښتونخوا ته 135 ارب روپۍ چې کوم دی دا ورکوي د دهشتګردۍ په مد کې. خو هغه پیسې په کم ځګني کې لګي، په څه مد کې لګي، ځکه چې اوس هم د قبایلي اضلاع چې کوم زمونږ پولیس برای نام ورته پولیس ویلی شو، نور خو هغه مقلي وي زموږ خاصدار دي. 29,000 پوسټ چې کومه دی دا اوس هم د دې سره خپله وسله ده، خپل سره ټوپک دی، خپل سره ګردنۍ ده. هیڅ قسم اقدامات ګورنمنټ هغې دپاره اوچت نه کړل چې هغو ته خپله خبر راټولوم چې هغو ته دغه فیسیلیټیز ورکړي، ځکه چې هغه د دهشتګردۍ مقابله کوي او هغه ایریا چې کوم ده هارډ ایریا ده ایکسپارټا. نو لومړنی چیلنج چې کومه دی دا بدامني ده. دویم چیلنج چې کومه دی دا بېروزګاري ده. ځکه د خپلې ضلعې خبره ته وکړم نو د باجوړ نه زیاتره ځوانان یا خلیج ته روان دي یا یورپ ته روان دي. د دې دپاره چې دلته هغو ته روزګار نشته دی، سرکاري جاب چې کومه دی هغه ډېر کم دي. اوس ما ذکر وکړلو، زه د یو منسټر صاحب ناست دی کلاړه د هیلث منسټر صاحب، زه صرف د یو اسپتال خبره کومه، د باجوړ DHQ اسپتال دی، ډسټرکټ هیډ کوارټر اسپتال چې د 17 لاک آبادۍ دپاره دی. په هغه کې اوس هم 58 سینکشن پوسټونه ډاکټرز دا خالي پراته دي. 58. او د افسوس خبره دا ده چې 5 ګاینیکالوجست دا چې کوم د سینکشن پوسټونه دي او 15 ورنه خالي پراته دي چې په هغه باندې څوک کس یا فیمیل اپوینټ تللی شي، اول ته 17 لاک پاپولیشن ته سروسز ورکړلی شي. نو د ټول نه زیات د هیومن ریسورسز په ډپارټمنټ کې دا په قبایلي اضلاع کې کمی دی. په ډاون ډسټرکټ کې خو چې کومه دی د دنیا حکومتونه تیر شوي دي او په سیاسي بنیادونو باندې چې کومه دی برتیانې کلی شوي دي، خو قبایلي اضلاع دي چې دا محرومه دي د دې څیز نه. 90,000 ملازمین دي د 2 اضلاعو دپاره. اوس هم ډېر ډپارټمنټ داسې دي چې په هغه کې څنګه ما د یو اسپتال تاسې ته اګزامپل درکړو دغه شان ته که د سکولونو ذکر ته وکړم، اوس هم په باجوړ کې چې کومه دی پرایمري سکولونه دا تقریبا 17% راؤنډ اباؤټ انګریز خان راؤنډ اباؤټ 17% سکولونه دا په سنګل سکول ټیچر باندې روان دي او په یو سکول کې چې کومه دی 200 ماشومان دي. نو دا خبرې دي چې موږ تاسو ته اګدوس تاسو سره اختیار دی، دا بجټ تاسې پاس کولی شئ، ډبل ټریپل میجارټي در سره ده. خو موږ د تا خبره کوو، ستاسې په ذات تنقید نه کوو، نه د سیاست په بنیاد ستاسو نه کرکه کوو. موږ خدای ورته ستاسې چېرته توجه راواړئ او په دې مظلوم او محکوم ولس باندې لږ رحم وکئ. موږ د سره ولاړی چې فیډرل ګورنمنټ ستاسو سره په کوم ځای کې زیاتی کوي، موږ تاسو ته دا پر در کړی چې تاسې سټریټیجي جوړه کړئ چې د نشنل اسمبلی مخې ته دا د قبایلي اضلاع چې کوم منتخب نمایندګان دي دا د سره سټرایک کوو، هلته سره کینو. خو تاسې هغه سټریټیجي جوړه نه کړله. زه ستاسې ډېره زیاته مننه کوم سپیکر صاحب. موږ چې کومې کټ پوښتنې جمع کړي په هغې په وخت باندې خبره کوو په دلیل سره، په فیکټس اینډ فیګر سره. تھینک یو سو مچ، ډېره مهرباني.